راځي واړه واړه لار شو هغه پیښه ته د 1850 کال جدي میاشتې ته د جدي شپږمې نیټې ته چې افغانستان لپاره هم لا خوالې درلودلې خو ستاسو د کورنۍ برخلیک تل لپاره بدل کړ دغه د پلار یادونه تاسو وکړله ستاسو پلار تاسو نه واخیست نو تاسو په کور کې وړاندې ماته وویل چې د مور یوازینی زوی پاتې شوی او مور مو ډېر پرې تړاو جزئیات تاسو سره شریک کړي دي نو آیا دای هم ویلي دي چې ښاغلی امین ته داسې یو حس په دې د مغو خروستیو کې پیدا شوی و چې داسې یو پیښه کیدونکې ده داسې هم احساس په مجبور کې فکر کوم موجود و تر هغه اندازې پورې چې ماته خویندو مې او مور مې قصې کړي دي او په مجموع کې نورو ملګرو هم د سیاسي چاپېریال یو څه بدلون موندلی و او داسې یو احساسات او داسې یو څه فکر موجود و چې د توطیو او دسیسو لړۍ به شاید نوره هم اوږده شي خو داسې مشخص د داسې یرغل او داسې غلچکي یرغل او داسې تجاوز په دونه عظمت سره چې یو قانوني دولت له منځه بوزي دې باندې دومره باور نه راته په دې باور نه راته چې شهید امین په دې فکر و چې شوروي اتحاد کې به هم داسې منطقونه وي او داسې افکار به وي چې هغوی به د افغانستان د خلکو په طبیعت او د هغوی په صلح شوري باندې بلد اوسي او په دې به پوه شي چې په افغانستان کې دوی خامخا ماتې سره مخامخ کېږي په دې تړاو به وغږېږو پوښتنه شته خو که دا وپوښتم چې آیا مور مو تاسو ته دا ویلي دي چې په چلند کې یې په کړه وړه کې یې داسې کوم بدلون احساسېده په وروستیو کې د پاسله درویشتم دسمبر نه که مخکې له شپږم د جدي نه که په مجموع کې دا شپږم جدي ته چې کله ورځې نږدې کېدی داسې څه نه احساسېده چې هغه به د کومې پیښې لپاره مشابه شوسي یا سره سیمه اوسي یعنې هېڅ اندېښنې نه وشي نه داسې اندېښنې نه وي شریکې شوي د ښاغلي امین ملګري وایي چې دی ډېر باخبره انسان و وضعیت ډېر نږدې ساره نو ولې فکر کوي چې داسې بېخبره پاتې شو زه فکر کوم دلته بېخبري مطرح نه ده بارس صاحب دلته بېخبري په دې مطرح نه ده چې هلته هېڅ داسې نښې نښانې د دې نه وي چې مستقیم تیره به په افغانستان باندې وشي او توطیو دسیسو چې په افغانستان کې پېښېدلې د هغو مقابل کې هغه همیش ډېر باخبره او ډېر هوښیار و او شورویانو هم خپل درست امکانات استعمال کړل په دې باندې موافقه نه شو چې د امین موقعیت تضعیفه کړي یا هغه فزیکي لنګانه له بینه بوزي مونږ ګورو چې زیاتې توطیې وشوې او بالاخره دې ته مجبور شو چې د امین د منځه تګ لپاره خپل قشون افغانستان ته راولېږي خو داسې بریښي چې یعنې یو فکر یو حس ورسره پیدا شوی و خو که بل اړخ ته وګورو ښاغلي امین ملګري البته دوستان دا خبره کوي چې پر شوروي اتحاد یو ډول باور درلوده او تاجبیک ماڼۍ ته چې هغه ماڼۍ کې چې په ده باندې برید وشو دی د شوروي سلاحکارانو په سلا ورغی او بیا هم هغه په شپږم د جدي هغه مېلمستیا چې کابینې غړو ته شوې وه هغه مېلمستیا هم د شوروي سلاحکارانو په سلا مشورې باندې شوې وه نو آیا همدغه باور کېدای شي وي چې دغه باور و چې د هغه نښې کتلی ونه شوی باور مثلا مطرح نه و متقابلو اړیکو مثلا مطرح و مشاورین په افغانستان کې پس له اووم د ثور نه و راغلي مشاورین له ډېر پخوانه په افغانستان کې موجود و هغو اسنادو په اساس یو لاسته راغلي دي د سردار داود خان په وخت کې په افغانستان کې تقریبا 3000 مشاورین موجود و تعداد د دو مشاورینو به شاید چې زیات شوی اوسي پس له انقلابه اما دا مشورې دوی سره په مختلفو امورو کې کېدې دا چې د مشاورین دلته و نو همدا د تقاضا کېده چې مشوره وشي په دې مورد کې چې امین له ارګه ووت او تاجبه کلاړه دا فکر امین صاحب سره له پخوانه موجود و هغه به ویل چې په ارګ کې په ټول د تاریخ د افغانستان کې ډېر جنایات شوي دي په خپله ارګ کې او په ارګ کې داسې سیاسي خانه هم وي چې هلته ډېر خلکو ډېرو خلکو هډوکي هم وروسته وختو کې پیدا شوي دي دغه احساس ده به ویل زه خپل ځان ته تنګي احساس کوم په ارګ کې زه نور نه غواړم په دغې تنګې فضا کې نور ځان ته نوره فضا لا تنګه کړم زه اما
احساس ما ته دا وایي چې دلته ځای باید ووځم او دغه منطقه د دې تاریخ ډېرې نښې په دې هر کې پرتې دا به یو موزیم بدل کړو او زه له دې ځای نه ووځم په دې چې ما ته دلته ساحه تنګه ده او بیا دا وروستیو وقایعو د 23 دسمبلې وقایعو نور یو څه دا مثلا نور هم جدي کړه نو کیدای شي چې مشوره کړې چا سره له روسي مشاورینو سره مشوره کړې اما د به داسې یو شخصیت و چې ډېر کم په دې باندې له خوانه اغیزه کیدلی شوه د خپل تصمیم خپله نیوه مستقل تصمیم نیوه او دا میلمستیا هم چې وه په دې میلمستیا کې تصمیم هم د خپل و د بیرو سیاسي تصمیم و د شو انقلابي شورا تصمیم و د خپل دولت تصمیم و چې داسې یو میلمستیا وشي او هغه مرسته چې افغانستان سره نظامي مرسته شوې وي هغه تسلیم شوې وي افغاني دولت ته او د دغه د ختم اعلان باید وشي چې دا باید په تلویزیون کې هم نشر شي البته دا سوال زما د ځینو هغو کسانو د وینا پر اساس و چې هغه ځانونه قابلې مین ته نږدې بولي او د هغې د جملې نه د کریم عیساق یادونه کولی شم خو په هر صورت دې ته کړی شو د شپږم د جدي خپلې اصلي پیښې ته هغه شیبې مو په یاد دي تاسو چیرې وئ په یادېږي مې تجربه کې مرنه کې تاسو خو چې موږ کور چیرې چې موږ اوسېدې موږ کورنۍ اوسه دا دریم پور و دریم پور د دې مرنه کې موږ اوسېدو او بیا لاندې نور رسمي اداراتو دا مسایل و موږ په دریم پور کې وو او کله چې د امین صاحب وضعیت خراب شو بعد هغې چې ډوډۍ خوړلې او دا مصموم شوی و بیا ډاکټران ورته راغله د دې معده یې ومینځله او د حالت یو څه کم بهتره شه چې بیا دا لومړی ډز وشه پس له دې لومړي ډزه بیا ډزې زیاتې شوې بیا امین صاحب وویل هغه له ځایه راجګ شه بیا یې وویل چې هدف دریم پور ده موږ باید د ځایه لاړ شو کته لاړ شو بیا هماغه و چې موږ درسته کورنۍ دویم پور ته راکته شو نو بل د هغې بیا چې دویم پور ته کته شوی څه وشول هغه پیښې مو په یاد دي دویم پور کې بیا موږ د ادرس دیوال خواته کېناستو امین صاحب کېناسته زه څنګ کې وم بیا مې خویندې و بیا مې بل ورور و چې خوازک نومېده د ادرس موږ ناست و ډزې لاندې منزل کې روانې وې له ماڼۍ نه بهر ډزې روانې وې دا څونه وخت دوام وکړه تاسو چې په لومړی پور مثلا ختمه شو اشغال شه به دوی په دې وتوانېدل چې پورته راشي روسي اساکر پورته راشي نو به دوی په دې وخت مقاومت شروع شل پاس منځل د ما ورور و عبدالرحمن امین و د موږ د کورنۍ یو بل ځوان په نوم د فتح و د ما د ترور زوی و محمود امین یو هراتی یاور د پلار مې و سرور په نامه یو بل و چې نوم مېما په یادېږي اوس ګربز په نامه او نور کسان هم و چې دوی په دویم منزل کې بیا دا جګړه پیل کړه نو امین صاحب هم په دې وخت کې کلاشینکوف په لاس کې و حالت یې ډېر ښه نه و او جګېدې به ډزې به یې کولې بیا به چې دمه کمه شوه به بېرته کېناسته دمه به یې واخیستله او بېرته به جګ شي یعنې تر آخرې لحظې پورې تر څو چې ولګېده د ده سلا په لاس د روسانو مقابل کې جنګېده دا په مخامخ جګړه کې له روسانو سره بخت و تاسو ویل چې ولګېده په کوم ځای ولګېده په اوګا ولګېده په چپه اوګا ولګېده له ده سره بیا څه وشول له هغې وروسته چې په اوګا ولګېده درسته جګړه دغه وخت ډېر زیات دوام وکړ داسې د څو دقیقو یو ساعت دوه ساعت نه و په ماشوم وکړ ډېر زیات دوام وکړ تر سهاره پورې نیمې شپې تېرې شوې تر سهاره پورې دا مسایل دوام وکړ دا چې په اوږه ولګېده له یوې خوا د مصموم کېدو له وجې نه او بل خوا د چټپي شه نو د ده وضعیت یو څه نور هم خراب شه خونریزي زیاته وکړه د بیا ما څنګ کې پرېوته ما یې له پښې کلک نیولې وه وړکی له کومه نو بیا دا ونه توانید چې راجګ شي نو وروسته د عبدالرحمن نور هلکان سره جنګېدله په دې وخت کې زما مور مامور هغه وخت ځوانه وه له څلوېښتو کلو نه یو عمر کم وه ما مشره خور غوټۍ نومېده نو دوی به دا مرمۍ راوړې کارتوس به یې راوړه په لمنو کې به یې کارتوس راوړه فایرونه وو جګړه وه او ډېره جهنمي ماښام ډېره جهنمي شپه وه دوی به مرمۍ راوړې او د ځوانانو به ډزې کولې جنګېدل په بلاخره داسې یو وخت راورسېده چې بیا عبدالرحمن غږ وکړ نورې مرمۍ راوړې نو بیا مور مې ورته وویل زوی جان نورې مرمۍ نشته خلاصې شوې په دې صحنه کې نو څوک ټپي شوي وو څوک شهید شوي وو د بیا ورور نه تر اوسه پورې ژوندی و دا نو بیا د توپک یې واخیسته د کلاشینکوف یې واخیسته د ځمکه یې وویشته نور نو بیا څه شی نه و چې وجنګېږي همدا وخت کې و چې روسان راجګ شو څوک چې شهید و خو هغه شهید شوي و څوک چې نیمه ژوندي و هغوی وویشتل ځای په ځای ما ورور یې یو روسي له یوه لاسه ونیوه بل یې له بل لاسه او دا یې په تندي وویشته
تاسو ولې دا دمنګولي ده په ما پلار هم دلته ټپي مات څنګه پروت و دمنګ درسته ولې ده نو په دې وخت کې برکونه لاړه برکونه لاړه دوی داسې بلاسي چراغونه ځان سره لرله یې هر چا مخته به یاد چا وکتل به یې ورته به نو راټول کړو دست راټول کړو دست پس له دغې نه نو بیا زه شهادت نشم ورکولی چې څه شی پېښ شو په دې موقع کې په دې چې ما نور څه ونه لیدله چې زه یې روایت وکړم بیا تاسو یې چیرته بوتلی بیا موږ یې کته کړو منګه کټه کړو لومړی پورته کټه کړو به فکر کوم لغه ځان هم هو وستلو د سه یاد چې دا تا کوي وا یا بیرونګه کومه کوټه وا د سه تم له لویه کوټه هم نه و نه ادرس ته حالت بوت له زوم خويند بی بی د ورور کړه مې وا شکریا مين نو میده د ری زوی و پنځه میاشتې نه ری کې و ما ورور خوازک هغه هم ته پیښوي او په دمرمه یو کې هغه هم ته پیښوي و د ما بل خور ملاله امین هغه په زنګانه کې لګېدلې وه او بل خور مې ګلاله امین هغه په له زنګانه نه کته په پښې کې لګېدلې وه نو د ادرس ته کته کړه او د ما ورور خوازک ما به مور په غېږ کې وه هغه په نس کې ټپي شوی وه خونریزي هم لرله هغه بیا د ما مور بغل کې وه موږ ادرس یې په دا کوټه کې سره راټول کړو هلته یې کېنولو او کری شو اوس خپله د ولسمشر امین د وخت رسیدو موضوع ته او دا مشوره ده چې هغه نور محمد سره کې خپل استاد بالا معنوي قرار بالا او ډیر زیات درناوی ورته درلوده سو وشول دا چې د دغه شاګرد او د استاد دغه رشته د اړیکه په دښمنۍ بدله شو شاګرد او استاد دا سه مفهوم ده د ما پلار د دکتورا ته کچه پورې ریاضي او فزیک تحصیلات لرل نو زه دغه مفهوم سره یو څه موافق نه یم خو په هر صورت کله چې ثور انقلاب بریالی شه نو په مجموع کې دا د امین صاحب په ابتکار وشه د هغه نوښت و یې هغه جرات و خو په هر صورت دا سیاسي قدرت یې بیا انتقال کړ ګوند ته یعنی یو ملکي اداره منځته راغله په دې کې دوه جنای د ګوند وې خلقیان او پرچمن دواړه شامل وو خو بیا یو توتو د ستو په نتیجه کې چې د کارمل ډلې غوښته پلی کې بیا شرایط دې ته راغله چې هغوی له ګونده اخراج شو له وطنه وشړل شوه سفارتو ته خو دې له قصې نه زیات درس خبر دي په دوو درسو مجموع په دوو مسایلو کې د شوروي د استخباراتو ډېر لوی لاس و د درسې شخړې چې په افغانستان کې د ګوند په منځ کې منځ سره راوستلې د دوغوی ډېر ستر لاس و هغه ډاکومنټونه هغه اسناد چې وروسته بیا د دې دستګاه لخوا خپاره شوي دي شاید ډېرو ملګرو دوستانو هم لوستي د ګوند ډېر لوړ پوري چارواکي د کجي بي سره ډېر پخوانه همکار و او په دوی باندې زیات کار کاوه د دوی دوی ته د ساتیر ورکول دغه کسان لکه اسدالله سروري لکه سید محمد ګلابزو لکه اسلام بطنجار لکه شیرجان مزوریار دوی به استخباراتي کړي سره ډېر زیات نږدې و دوی یو تشنج حالات غوښته په افغانستان کې منځ سره ولی د خلکو ځورونه د خلکو وژنه امین صاحب همیش په دې نظر و چې د دوو مسایلو مخه باید ونیول شي ولس او حکومت او دولت باید سره رانږدې شي او د دغو کسانو کړنې باعث د دې کېږي چې دا واټن د ولس او دولت په منځ کې زیات شي په دې باندې ډېر زیات تاکید کوو همیش دا تاریخ د نور محمد طارق ته انتقالوله خو په دې جلد د کی جی بی لاس و نو نور محمد طارق هم په دوه باندې کلاک ولاړ و او بالکل دا ویل چې دوی داسې کله کله به تاسو ویل چې دوی ځوانان دي ساړه بشي نو خو دلته به یو اتهام بل په خویل امین باندې وارد و او حتی د شوروي ته چې کله سفر درلود نور محمد طارق هغه هم په دې قانع کړل شوی و چې ګواکې د ایل سی ای سره اړیکې لري او هغه هم چې کله راغی ډېر په ډاګه یې دا خبره وکړله چې ګواکې د سی ای ای جاسوس دوی په منځ کې ځای نیولی نو دا اتهامات خو په امین صاحب باندې هم وارد طبعا هغوی چې د امین د ملي دریځ په مقابل کې موضعګیري کړې وه هغه یا په هغه وخت کې او یا وروسته
دی یو خارجي استخباراتي القو سره تړاو درلوده په همغه وخت کې کله چې امین په شپږم د جدي کې له منځه لاړه هغه څوک چې په ګوند کې د امین په مقابل کې موضوعګیري درلودله د روسانو په موجودیاتو کې د روسانو د سرو لښکرو سره راغله سیاسي قدرت یې ترلاسه کړ او دا نور جنایې هم چې ووینو چې د امین په مقابل کې د امین د وطن پالنې سیاست په مقابل کې دریځ درلوده هغوی هم په دا وروستیو کلونو کې معلوم شو چې یا له آی اس آی سره روابط درلودل او یا د شل کاله وروستیو کلونه له سی آی ای سره وه د امین په تړاو هېڅ داسې صنعت تر اوسه پورې نه ده وړاندې شوی چې دا د یا له کی جی بی سره یا له سی آی ای سره یا بالکل استخباراتي شبکې سره اړیکې لرلې وي او د سی آی ای هم دا معمول ده پکې چې بیا یو وخت نه یو وخت چې کلونه تیر شي د هغو کسانو سره چې دوی استخباراتي اړیکې درلودلې د هغوی نومونه هم افشا کوي. سی آی ای دا هم رد کړې ده او هغه تهمت چې د له بلې خوا په امین باندې کېده چې دا کجیبي پورې ارتباط لري دا هم د کجیبي لخوا رد شوې ده او هېڅ اسناد وړاندې شوي نه دي. دا هم راځي کول دا تاسو نه وپوښتم چې د پرچم ګوند ترمنځ او د ښاغلي امین ترمنځ یا د ببرک کارمل ترمنځ او د ښاغلي امین ترمنځ مخالفتونه په څه باندې؟ مخالفت فکر کوم یوازې په دې و چې کارمل د روسي استخباراتي علاقاتو غړیتوب درلوده او د په اسنادو کې چې کجیبي وړاندې کړي دي حتی د هغه تاریخ هم وړاندې شوی دی چې کوم رئیس یې خو دا هم ویل کېږي چې ګواکې خپله ښاغلی امین داسې یو کس و چې ټول واک هر څه یې ځان ته غوښتل او ده داسې انګېرله چې ګواکې هغه غاړه چې د ببرک کارمل او یا هم د پلویان هغوی دې ته نه حاضرېږي هغوی دې موضوع ته غاړه نه ګورئ که چیرې امین غوښته چې درس قدرت خپل په لاس کې واخلي کله چې ثور انقلاب وشه اووم د ثور قدرت مطلق د امین په لاس کې وه هلته یې کولی شو چې درست ګوښه کړي او خپل ځان خپل په لاس کې قدرت وساتي برخلاف د درست دولتي سیاسي قدرت ګوند ته ورانتقال خو فکر نه کوئ چې په تدریجي ډول وروسته دا کار وکړه؟ نه د خپل ثابته ای چې داسې مسله نه وه دغه تهمت چې په امیر باندې کېده چې غوښته صرف یوازې خپله حاکمیت وکړي دا دقیق نه ده په دې چې هغه شرایط هغه وخت کې بعضې پیشنهادونه هم دته وشول چې ته کولی شي اوس قدرت صرف په لاس کې ونیسي دوی ویلې نه دا ګوندي سیاست ده موږ باید سیاسي قدرت ګوند ته انتقال کړو او مشترک رهبري مان سره ور که چیرې دا په دې اعتقاد وي نو کولی شو همالته دا مسله مطلق حل کړي او هېڅ ضرورت دې ته نه و چې سیاسي قدرت بل چاته انتقال کړي. نو څه فکر کوئ چې هغه وروستۍ موضوع څه وه چې هغه د ښاغلي حفیظ امین او د ښاغلي تلکي په اړیکو باندې دغه تابوت باندې یو وروستۍ میغ شو چې بیا خبره د ده نیول ورته او له واکه لرې کول ورته یوه وسیله مخالفت له دې نه منځ راغی مخکې لکه ما وویل مخالفت دې نه منځ راغی چې امین په دې عقیده و موږ باید کار وکړو او ملت ته خدمت وکړو من باید د ولس له وژنې نه لاس واخلو یا غل زورونو نه لاس واخلو دغه څه هغه څه چې اکثا استخباراتي دستګاه کوله او دا یې د اسدالله سروري تر مشرتوب لاندې کوه او اسدالله سروري امنیتي ارګانونه مستقیم طریقې ته جواب دی یعنی دوی د نور محمد طریقې له خوا ساتل کېدل بیا کله چې درست نور د سایز د امین په مقابل کې ختم شول نو د کی جی بي په لمسونو او د هغوی په دستور ترکه هم دې ته ترغیب شه چې د امین په مقابل کې موزیګیری وکړي کله چې آخري مسله دا وه کله چې له هوانانو لاړ ماسکو ته نو داسې یو دستور عمر ورته مخکې شه چې هغې کې د هېڅ نوه کمپرومایز ځای نه وه نو ترکه به ځي افغانستان ته او د امین مسله به ختموي هغه به په فزیکي دګه نه له منځه وړي بیا وروسته به هغه پلان عملي کېږي چې په شپږم د جدي کې عملي شه یعنی کارمل به هم راځي په سیاسي قدرت کې شاملېږي چې وکړی شي داسې یو دولت داسې یو بوډاګی دولت په افغانستان کې حاکم کړي چې هغه صرف د شوروي اتحاد له منافعو نه په افغانستان کې دفاع وکړي د افغانستان ملي ګټې د هغوی قرباني کړي. دغه اساسي مسله وه کله چې موږ په زندان کې وو پس شپږم د جدي هلته یو وزیر د امین د وخت وزیر صاحب جان صحرایي نومېده هغه د سرحداتو وزیر وه او انجینیر ظریف هغه د مخابراتو وزیر و چې دواړه وروسته د روسانو لخوا اعدام شول کله چې دغه تشنج من سره هغه د طریقو امین په منځ کې د دوی کوشش وکړه چې یو څه د دوی په منځ کې د حالت یو څه مناسب کړي او منځګړي شي نو دوی ډېر زیات ورتلې طریقې ته د دې زیات پرتل طریقې ته چې حتی دوی ویلي چې موږ ورته سر لوس کې چې ویلي
تیر شل دغو څلورو کسانو نه چې دومره جنایت کوي دومره خیانت کوي یا غواړي د دولت پایې تضعیف کړي له دوی نه تیر شه چې دکې د انقلاب سرنوشت د ګوند سرنوشت د ولس سرنوشت او د هیواد سرنوشت کیدای شي چې کړکېچ خواته لاړ شي نو طریقې ورته ویلې د طریقې ځواب دوی ته دا و چې زه له هر شي نه تیریږم او دغو څلورو کسانو نه تیریږم داسې یو حالت من سرغلی و چې هغه دستور چې کجی بی دوی ته ورکړی و دوی ته دوی ته ساحه تنګه کړې وه چې د هېڅ ډول کمپرومایز زمینه ورته نه به پرېږي او دوی دې ته هڅول چې د امین مسله حل کړي او هغه فزیکي لنګانه باندې یوسي چې همدې ته بیا هم اقدام وکړي. ستاسو اشاره حتما همغه پېښې ته ده چې په ارک داسمه کېږي چې د ولسمشر ترکی د پلویانو لخوا بیا هم د ګاردانو لخوا په دې باندې ډزې وشوې چې تړون د تړون په کې ووژل شي چې د امنیتي ګارد شوه. ما د دمیتری په نامه د هغه سلاکار د روسي سلاکار خبرې هم اورېدلې دي چې هغه په هماغه وخت کې په ار کیو او د هغې ادعا دا ده چې ګواکې دا یو ستیج شوی پلان شوی کار و چې د امین لخوا نه وشو د افیزما امین لخوا نه دې لپاره چې دی باید واک دولتي. تاسو موافق کېږئ؟ نه مطلق موافق دی. کله چې دا مسله جنجالي شوه مشکل من سره راغی او طریقې غوښته چې امین د ده استوګنځي ته ورشي نو هغه څو واره تلیفونونه وکړه بیا دلته امین صاحب هم ویلي چې دا د وطن سرنوشت ده او د ولس سرنوشت ده زه ورځمه. نو په دې وخت کې د طریقې په استوګنځي کې هلته چې هغه اوسېده حرم سرای کې ارک کې درې قسمته وه نه کوکي باغچه وه او د دفتر د طریقې وه او د حرم سرای وه نو دا حرم سرای کې دا مسله وه. له هغه ځایه د شوروي سفیر تلیفون وکړ په نوم د الکساندر پوزانوف. هغوی غوښته چې د امین باور یو څه نور هم زیات کړي چې هلته کومه مسله نشته، یعنې د یو ډیپلوماتیک شخص موجودیت هلته د مسلې ته یو څه وزن ورکاوه. نو هغوی هم زنګ ووهه چې زه هم دلته یمه، ته کولی شې چې راشې چې شی نه پېښېږي. په دې استوګنځي کې له طریقې سره یوازې الکساندر پوزانوف نه وه، اما دیمیتری کوریلوف ورسره وه، نظامي سرمشاور په نامه د لیف کوریلوف هغه هم ورسره وه، د کجیبي نماینده په نوم د باریس انتونوف هغه هم هلته ناست و، دغه څلور کسان او سفیر او دا درې مشاورین. باید نور هم زیاته کړم چې دغه مشاورین دا کسان د سفیر دا پس له انقلاب د ثوره نه و راغلي. دوی د 1950 کال نه د سردار داود خان د زمانه په افغانستان کې ول دا مشاورین، همدا څلور کسان. دوی درست هلته د طریقې په استوګنځي کې موجود و. همین صاحب د ځاینه حرکت وکړ هلته چې ورکته چې تاسو چې کله د استوګنځي ته ځئ نو یوه ډېره جګه زینه ده، په دې زینې به ورخیږي. دا ډېره مسافه ده، کمه لنډه زینه نه ده، موږ خو بیا وروسته همالته اوسېدو، په دې باندې به ورخیږي. یعنې که چیرې تاسې د هدف لاندې واقع شئ نو تاسې د مرګ امکان دومره زیات ده چې ډېر کم امکان لري چې تاسې له ځایه بچ شئ که چیرې له پورته په تاسې باندې ډزې وشي. او همداسې هم وشوه. کله چې همین د زینې ته ورنږدې شو نو د دې څنګ ته وزیر زیرک و او د دې مخې ته له پورته نه سید داود تړون کته شه. سید داود تړون فکر کوم د طریقې نه رئیس دفتر یې وه، داسې کومه وظیفه یې درلوده. هغه ورته راکته شه، بیا دوی درس ګډ لاړه. تړون سید داود تړون د امین صاحب مخامخ روان و، یې د مخې ته و، یعنی سپر په توګه مخې ته و. امین صاحب اسلحه ځان سره نه درلودله، هماغه و چې له پاسه پرې ډزې وشوې. تړون ځای په ځای شي چې دا کېدای شي امین صاحب وایي، کېدای شي که چیرې تړون د مخ ته نه و ولاړ نو دا مرمۍ اوچته په امین لګېدې. یعنی تړون باندې ډزې وشوې، اصلا ډزې په امین باندې وشوې، تړون شهید شو. او وزیر زیرک هم ډېر سخت ټپي شو، چې سخت ټپي شو. بیا امین صاحب همدا چې تړون د ده په مقابل کې ولاړه، دا موقع مساعده شوه چې دا کته شي او زمینه د دې مساعده شوه چې له ده ځایه ووځي. ووته بالاخره پایله دا شوه چې ښاغلی ترکی خلی شو، واکه لرې شو، او بعد هغې هیچا هم نور ونه لیدل. ترکی سره څه پېښ شو؟ تر اندازې پورې چې موږ خبرې زه به هغه ووایم، تر اندازې پورې چې موږ په کورنۍ کې په دوو مسایلو باندې غږېدل، او تر اندازې پورې چې امین صاحب دا موږ ته را انتقال کړ او موږ معلومات ترلاسه کړل،
تارک څنګه چې تاسو یاد وړي وکړ نور محمد تارک خلاص بیا پاس لري په 15 تاریخ د سمبولې باندې په لینوم دی ګوندایر شه چې په هغه کې بیا په اتفاق دی اره هیڅ مخالفت ونه کوي هیڅ امین په امر پوسټو کې قبول شو چې بیا درسته معلومه ده نو تارک درسته وظایفونه خلاص شه سبق دوشه شه او لګونده هم اخراج په دې باندې باید تاکید وکړو چې ګونده هم اخراج یعنی داسې شه چې یو د وطن یو عادي وګړي باندې غونډه شه نو دای بیا ترکه د دې مودې پورې بوت ته په کوټي بخښه کې اوسېده هلته درسته ژوند سهولتونه ورته برابر وو بیا هغه وغوښتل چې ماته یو تلویزیون هم باید اوسي یو تلویزیون هم وروړه کولی شو پروګرامونه تعقیب کړي نو یو مثلا کورنۍ انتقال شوې وه پولي چرخي ته داسې پاس نه نه کورنۍ اول انتقال شوه صدارت ته صدارت کې ډېرې زیاتې حویلې وې د دې ارګ ساحه ډېره لویه ده حتی صدارت هم په دې کې شاملېږي هلته یو حویلې وه یاسې ماڼۍ غوندې وه یو څو مودې لپاره هلته اوسېدله بیا تقریبا دوه هفتې درې هفتې لپاره هلته اوسېدله بیا له هغه ځایه انتقال شوه پولي چرخي ته ترکه یې په کوټي باغچه کې بیا ساتل کېده ترکه هم له صحت له ګانه ډېر تکړه سړی نه و عمر هم زیات و بیا زه د یو طب د ډاکټر په حیث داسې واقعي زه په ژوند کې ډېر زیات وینم ما ته داسې مریضان راځي چې د خفګان په نتیجه کې د سترس په نتیجه کې د ناامیدۍ په نتیجه کې دوی ته د زړه سکته ورپېښېږي یا مغزي سکته ورپېښېږي خو داسې کسان مخې ته راغلل چې هغوی وویل چې د حفیظ الله امین چې پاستس ولسمشر شو د هغه په دستور ځینې روایتونه دي چې هغه هلته په همغه ارک کې دننه ووژل شو حتی بالغ ته په خوله کې دغه سناریو ده چې کې جي بي او خلکو ته چې په زندان کې تر شکنجو لاندې ورکړې وه په هغوی ولوستله بیا هغه کسان چې په هغوی دا ولوستله هغوی ډېر عاجل په ډېر ګړندي توګه ډېر عجولانه درې واړه اعدام کړه چې هېڅ شاید د همدغې سناریو او د همدغې مسلې پاتې نه شي هغه درې واړه اعدام شو او ښاغلي امین ته نږدې کس کریم میساق هم په خپل کتاب کې لیکلي دي چې کله دی ورته وده کوي دی ډېر په تعثر خفه هم و د ده په وینا او ویې ویل چې ترکی نور زموږ په منځ کې نشته ده وویل چې ما نه زما کورنه داسې ووتل چې وده واژه ده وویل چې بله هېڅ چاره نه وه او د شوروي دوستانو ټینګار هم کم دي ګورې کریم میساق د خدای وبخښي هغه اوس ژوندی نه ده او د هغه کتاب پس له هغه له مرګه چاپ شوی ده نو دا خفګان ډېر لوی علت دې کېدلی شي چې د دې صحي وضعیت ډېر خراب شي او څنګه چې هغه وخت دولت بیا اعلامیه هم خپره کړه چې دا د مریضي په اساس مړ شه نو زه فکر کوم دا خبره وکړه نو ببره د یو داسې کس چې هغه د حکومت په راس کې دی د هغه وخت د واکمن ګوند یو له مهمو بنیادي ښودونکو دی نو ببره یې مرګ اعلانېږي فاتحه یې نه نیول کېږي جنازې مراسم نه ترسره کېږي ډېر عجیبه نه درسته ده درسته ده دقیقه ده ما تاسو ته مخکې وویلې چې ترکه یې پس له پلینوم د ګوند نه دا خو هر څه چې ووایه هغه وخت شرایط داسې و چې یو ګوندي قدرت و هغه وخت شرایط هم داسې و او ګوند فیصله کوله چې دولت څوک مخکې بیایي د ګوند د فیصلې په اساس ته یو په عادي انسان باندې تبدیل شوی یو عادي وګړی د وطن باندې تبدیل شوی د فاتحه باید د کورنۍ اخیستې وه دولت دته دا دولتي مسؤلیت نور نه و په دې چې عادي وګړی د وطن ډېر داسې د پام وړ کسان دوی تللي وو ښاغلي امین ته او دوی په کتابونو لیکونو کې راغلي هم دي چې دوی دا غوښتنه کړې وه چې باید د جنازې مراسم پر ځای شي بیا به زه بېلګه برته د یو ملګري راوړم د میثاق چې هغه وایي چې ده وویل چې نه او د شوروي سلاحکارانو سره دا هم نه ده شوروي سلاحکارانو سره دا درسته مسله نه ده په امین داسې شخصیت نه و چې هغه په هر موضوع کې د سلاحکارانو نظر به ځان قبول کړي کېدای شي نظر یې واخلي هغه سلاحکاران وو ولې دلیل یوازې همدغه و داسې یو کس ته چې هغه لږ تر لږه که عادي وګړی هم و د ګوند بنیادی خیو ولسمشر و پخوانی
کله چې یو شخص د ګوند په مقابل کې د ولس په مقابل کې او د ملت په مقابل کې د وطن په مقابل کې داسې یو کړنې ته لاس پورې کړي، زه فکر کوم د استحقاق مسله دلته بالکل حذف کیږي. او فاتحه اخیستل دا د هر مسلمان حق ده، دا باید وشي. خدای د کورنۍ مسؤلیت ده او دولتي چارواکو پورې، دولتي ادارو پورې، دولت پورې دا اړه نه لري. خدای یو رسم دی په نورو هیوادونو کې ګوري چې د پخواني ولسمشر مړینې مراسم ډېر په فکر نه کوم چې هغه هیواد کې چې د په اصطلاح ولسمشر د ملي ګټو په مقابل کې موضع ګیري وکړي او له ټولو دولتي وظایفونه، ګوندي وظایفونه په دې خله شي چې هغه یوې توطیې کې لوی رول لوبولی ده، فکر نه کوم چې داسې مراسم ورته ونیول شي په هیڅ هیواد کې. د اووم د ثور د تحول نه وروسته تاسو هم ومنله چې ګواکې ډېر زیات واک له ښاغلي امین سره و، خو هغې نه وروسته د عادي خلکو، حتی هغه کسان چې په یو ډول د حکومت له سیاستونو سره چینوزوهیز خلکو، خو د حکومت له سیاستونو سره یې مثلا یو څه مخالفت درلوده، د دوی د نیولو د نادرکه کېدو لړۍ پیل شوه چې د ګوند بدنامي له امله هم تر ډېره شوه. نو په دې کې هم پړه تر ډېره د ښاغلي حفیظ الله امین په غاړه اچول کېږي، ځکه چې په حکومت کې هر کاره ویدی دا څنګه کېدلی شي حکومت کې دا هر کاره وسي. که چیرې موږ په نظام باندې خبرې کوو نو نظام ټول غړي، د نظام د رهبری حیا ټول غړي کېدای شي په هر مسایلو کې مسؤلیت د مسؤلیت لاندې راشي، دا درسته ده. مګر کله چې موږ په اشخاصو باندې خبرې کوو، په یو دولت کې هر څوک خپله وظیفه لري. امین د بهرنیو چارو وزیر و، تاسې فکر وکړئ خپله دا کوم داسې منطق به داسې و دا ومني چې موږ د امنیتي چارو د قضایي چارو مسؤلیت په وزیر خارجه باندې واچوو. په دې کې یو استدلال دا ویل کېږي چې ښاغلي امین امنیتي افسران ګمارلي وو په هغه وخت کې، او دی و چې د کودتا یا د ځینې انقلاب بولي، ځینې کودتا بولي دغه تحول، په دې کې ټول امنیتي کسان سرتیري د تنظیم کړي وو. درسته ده، یوازې زه خبره منم د اکثر رئیس د استخبارات رئیس اسدالله سروری و، د کورنیو چارو وزیر اسلام شیرجان مزوریان و، د دفاع وزیر اسلام وطنجار و، د مخابرات وزیر سید محمد گلابزوی و. دا درست هغه کسان و چې د دوی په مقابل کې امین موضعګیري وکړه، او علت د شروع د مخالفت له طریقې سره په همدې و چې دغه کسان د دولت د ولس د ګوند په مقابل کې موضعګیري کوي او زموږ د بدنامۍ سبب کیږي. دغه کسان و امین برخلاف د نورو ګوندي رهبري غړو نه د دوی د خودسریو د دوی د خیانت مقابل کې موضعګیري وکړه. په دې کې امین د خپل غاړه مسؤلیت نه خلاصه کړې ده، په دې چې که چېرې هغه غلی پاتې وه او دای تحمل کړی وه، دای استبداد تحمل کړی وه، بیا مسؤلیت پرې راتلی شو د یو سیاسي شخصیت په توګه، اما هغه موضعګیري وکړه، هغه په مقابل کې ودرېده، او دا دلیل راوسه چې دا زموږ د بدنامۍ سبب کېږي، د ولس د خفګان سبب کېږي. تفاوت دغه کې ده. خو کله چې واک ټول حفیظ الله امین ته پر لاس ورغی، د خپل شعار مسؤلیت، قانونیت او عدالت ورته کړ، د دغه وژنو لړۍ ونه درېده. ودرېده، داسې مو ویل کېږي چې لا زیاته شوه. نه، دا تبلیغات دی د ښکېلاګرو برخورد په هغو هېوادو کې چې دوی غواړي خپل ګوډاګي نظامونه منځته راوړي څه شی ده، هغوی کوشش کوي چې ملي شخصیتونه، ملي څیرې، ملي هویت باندې دومره ضربه وارده کړي چې هغه د خلکو په ذهنیتو کې په نفرت سره مخالف شي. خبره یوازې د هغوی نه ده، خپله امین صاحب ته نږدې ملګري چې لیکنې یې کړي دي، کتابونه دي، هغوی هم دا منښته کړې ده، یې منلې ده. دا درسته خبره، او استدلال بیا هغوی خپل توجیه ته ده چې ورته درلودله، خو دا مني چې دغسې پېښې وشوې. دا درسته خبره ده چې شاید بعضې تېروتنې به شوي، له دې نه سترګې نه شي پټولی. هر څوک چې عمل کوي تېروتنې کوي، دا د هر چا په ژوند کې کېدای شي پېښ شي.
اما کله چې امین په سیاسي مطلق سیاسي قدرت لاسته راوړه نو هغه اول وار یو کمیسیون تعیین کړي چې هغه کمیسیون کې باید هغه دوسیې د زندانیانو چې بندي شوي وي له دننه مخکې بندي شوي وو هغوی باید نور بل وار وڅېړل شي چې زیات تعداد یې بېرته راخوشه شوه ډېر کم تعداد یې پاتې شوي چې هغوی هم باید مطالعه شوي وو او سرنوشت تعیین شوی وو د امین په وخت کې پس له یو نیم کاله د سیاسي د اساسي قانون تصویر لپاره کمیسیون جوړ شو چې هغه په رهبري کې شرعي جوزجاني و هغه تر اوسه پورې ژوندی ده په دې کمیسیون کې اکثریت غړي بې طرفه کسان و داسې دانشمندان و لکه عبدالسلام عظیمي هغه یو پوهان د حقوق پوه و چې خپل تحصیلات یې په الازهر انسټیټیوټ کړي و داسې کسان و لکه محمود حبیبي ډاکټر د حقوقو چې هغه هم په دې کې و لکه وهاب صافي چې وروسته بیا وزیر و لکه سعید افغاني هغه په الازهر کې خپل تحصیلات کړي و لکه عبدالواحد سرابي هغه په تحصیلات فکر کوم په جرمني کې کړي و لکه سمیع الله ژوند دا هغه کسانو چې بېطرفه کسان و امین دغه لړۍ پیل کړه چې خلکو ته ولس ته ورنږدې شي او دې ته ډېر پیاوړي قدمونه هم کېښودله داسې کسانو چې په زندان کې پاتې شول تر شپږم د جدي نه موږ داسې خلک پېژنو چې هغوی ویلې تر شپږم د جدي پورې د روسانو تر راتګه پورې موږ په یوازي چې تلو زندان ته موږ نه کالي اخیستله پاس تر شپږم د جدي نه موږ کالي نور وانخیستله داسې تاوتوې هم وشوې چې هغه کسان چې په زندان کې پاتې وو هغوی د روسانو د راتګ سره سم ووژل شول چې تهمات یې په امین واچول شي دا دې مسایل دي چې تر اوسه پورې مکمل څېړنه پرې نه ده شوې د دوو نتایج باید معلوم شي داسې یو بېطرفه او آزاد قوتونه په افغانستان کې من صدنې راغلي چې دغه لړۍ اورې وڅېړي او نتیجه یې وړاندې کړي درې څلوېښت کاله کېږي چې موږ وطن یا د یو اشغال لاندې دی یا بل اشغال لاندې داسې یو قانونمنده دولت په افغانستان کې من صدنه راغلی چې دغه تهمتونه یو وار بیا وڅېړي موږ په دې نظر یو چې د امین منځ تګ سره سم مسؤلیت قانونیت عدالت شعار ورکړ شو او د دې د پلي کولو لپاره ډېر پراخ قدمونه واخیستل شو خو سره له دغو مسایلو چې تاسو یې یاده کړله داسې هم ویل کېږي چې ده په درېو جبهو کې له اسلام پالو سره او همداراز له پرچم سره او خپله په ښار بل کې دننه ځینو کسانو سره ځانونه ښکېل کړي وو او د دغو وژنو د لړۍ د دوام لامله ممنه وو کله چې د دریشتم د سبلې مسله وشوه او ترکه یې له وظایفو نه سبق دوغ شوشه نو دا پلینوم چې جوړ شو ده په دې پلینوم کې تنها د امین کلک سابقه پلویان نه و په دې کې هم داسې کسان لکه شرعي جوزجاني هغه د امین له پلویان نه و لکه قدوس غوربندي هغه د امین حتی قدوس عبدالقدوس غوربندي خدای دې وبخښي هغه هم مړ شوی ده هغه پرچمیانو پورې د پرچمیانو په ډله کې حسابېده لکه بارک شفیعي لکه سالم احمد زیره لکه دستګیر پنشیري د هغه کسانو چې امین ځان سره وساتل یو یې مونټه کاوه یو به له وظایفو نه اخراج نه کوي هغوی ونازول که چې د ادرس مخالفین وو تاسو فکر وکړئ کله چې د امین د اخراج مسله له ثور انقلاب نه د مخې په ګوند کې مطرح شوه کله چې د پرچم او د خلق اتحاد وحدت منځ راغی نو د دې اخراج مسوده کریم میثاق ولیکله یعنی په سیاسي مبارزه کې کریم میثاق د امین له پلویان نه نه و یا په اصطلاح امینای نه و سره له هغې هم امین په څنګ کې پاتې شه په دې چې حقانیت امین طرف د کودتا د ګوند حاکم قشر لخوا وشوه اما اصلي هدف په کې امین و چې دغه ملي شخصیت له باندې بوزي که تاسو وایئ خپل مخالفین له باندې لاړه دا درس دی په سیاسي لحاظ که ووایئ په ګوند کې د ده له مخالفین نه و اما درس یې ځان سره وساتله سیاست ته مو لیوالتیا شته یو مسؤلیت یې موږ په غاړه ده منګه په وطن کې ډېرې ناخوالې تېرې شوې او په دې ناخوالو کې په مجموع کې د بهرنیو استعمارګرو کړیو لاس او منګه ولس ډېر بیا زیات وځپل شه وکړی د یعنې ستاسو زړه دې ته ځای چې باید په افغانستان کې سیاستور داخل شي دا مسؤلیت زه خپل دا مسؤلیت احساسوم نو ستاسو د پلار د افغانستان د پخواني ولسمشر په توګه یا د حکومت د رئیس په توګه د خوار به البته هغه ته جوړښت د نظام بیل ډول د انقلابي شورا مشر بیا د صدراعظم په توګه خو د حکومت په راس کې وو د دې سیوری پراخ دی په تاسو باندې فکر کوئ به تاسو د سیاستوال په توګه به له دغه سیوري نه وتلی وشي دومره مایل هم نه یم چې دې سیوري نه زه ووځم ما لومړی مسؤلیت دا ده چې زه هغه تهمتونه هغه اتهامات چې زما په پلار باندې وارد شوي دي دغه په سپیناوي کې خپل مسؤلیت راخاتمه دا
دا ډیر زیات لویا لویا دنده او لویا وظیفه ده ماده ټول کورنۍ چې دې قسمت کې باید رانه یو چې یو څلوېخ کال وروسته تقریبا شاوخوا تاسو د خپل پلار میراث په کومه سترګه ګورئ؟ د ما پلار شهید حفیظ الله امین د یرغل او د ښکېلاک لومړنی قرباني ده. هغه زموږ د وطن لومړنی شهید ده. موږ خپل وطن کې ډېرې ستونزې درلودلې، خو دا ستونزې موږ کولی شو خپل وطن کې حل کړو. موږ د وطن ټولنیز قراردادونه هغه وخت مات شول چې په افغانستان باندې روسانو یرغل وکړ، له بهر موږ ته یوه سناریو دیکتي شوه او د دې سناریو عاملین هم خپله بهرنیان وو، خو بعض قسمتو کې هم افغانان ورسره وو. د امین له شهادته د موږ د وطن اشغال دا درې څلوېښت کاله دوام لري. امین ویلې چې زه داسې یو دولت په افغانستان کې غواړم چې هلته مصونیت، قانونیت، عدالت وي، هلته ولسواکي وي. د ولسواکي خواته هغه روان وه، هغه یوه ملي ډیموکراسي په وطن کې غوښته او دې خواته هغه روان وه. هغه ویلې چې موږ دوستي له هر بهرني هیواد سره دې پورې تړاو لري چې دا بهرنی هیواد موږ ملي ګټو، موږ دودونو، موږ رواجونو، موږ ملي ارزښتونو مقابل کې ته کوم سرحده پورې احترام سره مخامخ کیږي، دې پورې به موږ دوستي تړاو لري. تاسو یعنې د میراث په دې سترګه ګوري، خو اوس تاسو یو د طب ډاکټر یې په لویدیځ کې اوسېږئ، نو ټولې هغه کړنې چې په هغه رژیم کې شوي دي چې ستاسو پلار پراسي موافقې کوم سره رژیم نیمګړتیاوې لري. هر رژیم نیمګړتیاوې لري. له هغه وروسته، له هغه مخکې، هر هیواد کې چې وګورئ هر رژیم خپلې نیمګړتیاوې لري. هر رژیم کې اشتباهات او ستونزې موجودې وي او د ستونزو سره ته باید ګوته ونیول شي، د ستونزو نه باید زده کړه وشي. سل په سلو که هر شي سره زه فکر کوم دا به انساني منطق سره جوړ را نیسي که څوک ووایي چې زه ورسره موافق یم. خو اشتباهات د اشتباهاتو حق هر چا سره خوندي دی، خو ملي خیانت پکې موجود نه و. تاسو سیاست ته لیوالتیا څرګندوئ او اوس مثلا د طالبانو یو کمیسیون دی د ارتباط، که دا مثلا کمیسیون تاسو سره ارتباط ټینګ شي او تاسو وګورئ چې راشي او د سیاسي فعالیت زمینه برابر شي، ووایم زه به د دې ارتباط هرکلی وکړم. ډېره زیاته مننه امین صاحب، مننه تاسو.